Bismillahirrahmanirrahim. Granu katunku zem stasu kurba Sayyid Zafar Ali Shah tasu gore Gandara News Network. Granu katunku nan za khabar kum da PK 14 tahsil din Zaid siyasi mustaqbil che para rawan election ki ba dalta da siyasi jumatuno mutawaqi umidwaran sok ke deshi agar che da da partiyano khpala andaruni faisle che ticket chala war kai kho da maujooda halat o da ter waqtuno pata nazur ke che de munga yo tajziya che da bahar hal kole shu kamunga khabaro ko de کی د موجوده صوبایي حکمران جماعت پی ٹی آئی نو همایون خان دلته ایم پی دی او همایون خان په خپل دور کې چې د سومره ایم پی پاتې شو دلته د ترقیاتی عمل کې یو ستر کردار چې دی غلو بوله دی غټي غټي منسوبې چې پای کې مونږه چکدرا بای پاس ذکر کولی شو چې یو داسې منسوبه ده چې نه یوازې مقامی خلکو ته بلکې د سلور پنځو ضلعو ولسته چې دی په هغې باندې سهولت راغلی دی او دغه منصوبه سرته رسېدلې ده. دې نه علاوه سانام ډیم چې نه یوازې د ادینزی بلکې که د ډیم په صورت کې مونږ وګورو نو دا د ملکن ډویژن میگا پروجیکټ دی چې 2 ارب روپۍ به په دې باندې لاګت راځي او دا منصوبه په 2 کالو کې سرته رسي. په 17 نومبر باندې وزیر اعلی محمود خان چې دی د دې منصوبې پرانسته وکړه او په هغې باندې باقاعده د بهاري مشینری سره چې دی کار چې دی هغه جاري دی. دې نه علاوه که سړکونه دي که د اوبو رسولو منصوبې دي د بجلۍ په مت کې کار دی کوسې پخول دي تعلیمي ادارو کې د هغې جوړښت دی نو په دې حواله باندې ایم پی همایون خان چې دی ډېر کار کړی دی او په دې حواله مونږ ویلی شو چې یاره هغه متوقع امیدوار کیدی شي اگر چې زه یو ځل بیا وایم چې دا د پارټیانو خپله اندروني فیصلې چې هغه ټیکټ چاله ورکوي. دغه شان که مونږ د جماعت اسلامي ذکر وکړو نو تیر چې کوم د تحصیل چیرمنشپ الیکشن شوی نو په هغې کې عزیز الله خان چې دی هغه امیدوار و او عزیز الله خان د خدای بخلی ډاکټر ذاکر الله خان کشر رور دی او د ډاکټر ذاکر الله خان خاندان چې دی هغه په انتخابي عمل کې نظر انداز کول چې دی هغه څه ډېر اسانه خبره نه ده. خو که مونږ وګورو په تیر وخت کې دلته د صوبایي اسمبلۍ امیدوار چې و هغه سلطنت یار ایډوکیټ و هغه د جماعت اسلامي امیر دی. سلطنت یار صاحب په خپل ذات کې یو ډېر وزندار شخصیت دی او هغه هم نظر انداز کول څه اسانه خبره نه ده. دغه شان ډاکټر بشیر محمد صاحب چې دی که په تنظیمي لحاظ سره وګورو د جماعت اسلامي په اندروني حلقو کې نو د هغه بازګشت چې دی نو هغه هم غوږونو ته رارسي چې یاره په راروان الیکشن کې امیدوار چې دی بشیر محمد صاحب هم کیدی شي. که مونږ ذکر وکړو د جی وای نو په تیر تحصیل چیرمنشپ الیکشن کې جاوید اقبال دلته امیدوار و. جاوید اقبال یو ډیر ښه ووټ چې دی هغه اغستی دی او پر روان الیکشن کې هغه یو مضبوط امیدوار کیدی شي. دغه شان حسین شاه خان یوسفزی ملک واصل خان هغې د صوبایي اسمبلۍ د ټیکټ لپاره عوامي نیشن پارټۍ ته باچا خان مرکز کې چې دی باقاعده درخواستونه چې دی هغه جمع کړي دي. د مسلم لیگ نون په حواله باندې خو لا صورتحال کلیر نه دی. ګرانو کتونکو دې وخت کې وفاق کې د پی ڈی ایم اتحادی حکومت دی او که د پی ڈی ایم اتحادی حکومت جوړېدو نه وروسته مونږه د ضمني انتخاباتو خبره وکړو د صوبایي او د قومي اسمبلیانو د حلقو نو هلته هغې چې په کوم فارموله باندې ټیکټ ورکړی نو هغه فارموله دا وه چې په تیر الیکشن کې کوم سیاسي جماعتونو امیدواران په دغه حلقو کې رنر اپ راغلي دي په 2 نمبر باندې نو هغې ته ټیکټونه ورکړي او که دا فارموله پر روان الیکشن کې اپلای کیږي نو بیا خو دا دی چې دلته به که هغه عوامي نیشنل پارټي ده که مسلم لیگ نون دی که جی وای دا چې کوم په پی ڈی ایم کې شامل دی نو ظاهره خبره ده چې هغې به دلته له ټیکټ نه محروم پاتې کیږي او ټیکټ چې دی هغه به د پیپلز پارټۍ امیدوار ته چې دی هغه میلاویږي ځکه چې په پی کې 14 کې په تیر الیکشن کې رنر اپ پارټي چې وه هغه پیپلز پارټي وه. خو که اوس مونږ د پیپلز پارټۍ خبره کوو نو صورت حال چې دی هغه ډېر زیات مبهم دی او هغه داسې مبهم دی چې کچرې خدای بخلی بخبیدار خان ژوندی وي نو پر روان الیکشن کې خو په دې کې بیا هیڅ شک شوبه نه وه
چې بخپیدار خان با د پیپلز پارټي امیدوار وي. اوس چې کله به الیکشن کیږي را روان، نو په دغه حواله باندې اگر چې دا ویلې کیږي چې را د فرزند بخپیدار نعیم الله خان چې دی هغه به د پیپلز پارټي امیدواري، دا د همدردۍ په بنیاد باندې هم کېدای شي چې د پارټۍ قیادت چې دی هغه دا فیصله وکړي چې موږ به ټکټ چې دی هغه نعیم الله خان ته ورکوو. او دا هم ویلې کیږي چې د پارټۍ صوبایي صدر نجم الدین خان هغه د طرف نه د بخپیدار خان زوی ته نعیم الله خان ته او د هغې خاندان ته دا باقاعده یقین دهانی ورکړی شوې ده چې دې ځل به د ټکټ چې دی هغه به تاسو ته میلاویږي. خو دې سره سره که موږ وګورو نو یو طرف ته خو په تیر الیکشن تحصیل چیرمینشپ الیکشن چې کېدو نو په هغې کې د هغه وخت د تحصیل صدر چې دی قیصر خان هغه هم درخواست جمع کړی و، دغه شان د چکدرې نه امان خان چې دی هغه هم درخواست جمع کړی و، ورسره څه درخواستونه نور هم جمع شوي و. خو په اخیر کې بیا دغه خلک چې دی هغه د الیکشن نه دستبرداره شو او ټیکټ چې دی هغه د مرحوم بخپیدار خان زوی نعیم الله خان ته میلاو شو، هغه په دې باندې تحصیل چیرمینشپ الیکشن لړاو کو. نو یو طرف ته خو صورت حال دغه دی چې دغه خلک چې کوم د تحصیل چیرمین الیکشن ته ولاړو او بیا یې خپل درخواستونه واپس واغستل د نعیم الله خان په حق کې دستبردار شو، نو هغه خلک هم د امیدوارانو په دې دوړ کې چې دی نو هغه شامل دي او هغه هم نظر انداز کېدل چې دي اسانه خبره نه ده. خو که بل طرف ته موږ وګورو نو دې وخت کې چې کوم د ډویژنل صدارت وده ده چې هغه د خپل ژوند د پورې د خدای بخلي بخپیدار خان سره وه، هغه د دې کوز ملکن ډویژن صدر و. اوس هغه عهده چې ده نو هغه سابق وفاقي وزیر مملکت ملک عظمت خان هغه سره دا عهده ده. دې وخت کې هغه د کوز ملکن ډویژن صدر دی. او که موږ وګورو دلته روایت دا پاتې شوي دي چې د ټکټونو په ورکړه کې او په میلاویدو کې که د هغه د ضلع صدر دي صدور دي، که هغه د ډویژن صدور دي او که د صوبې صدور دي، د هغې یو ډېر لوی کردار او د هغه ته نه شي نظر انداز کولی، د هغې نه بغیر ته نه چاله ورکولی شي او نه ورکیږي. دا روایت پاتې شوي ځکه چې که موږ وګورو په دې صوبه کې که هغه موږ د پیپلز پارټۍ خبره وکړو، که د مسلم لیگ نون خبره وکړو، که د موږ د این پی خبره وکړو، نو چې کوم په صوبه کې د دې قائدینی او هغه کله په اکثریت کې راشي، نو دلته که د وزیر اعلی شپ دی او که وزارتونه دي، د هغې امیدواران چې دي نو هغه اول په خپلې او بیا وروستو د هغې منظوري نظر خلک چې دی چې په چا باندې هغې وګوتک دي، نو هغه عهدې او هغه پوزیشن چې دی نو هغې ته میلاویږي. نو په دې صورت کې موږ که وګورو نو بیا هغه ملک عظمت خان چې دی هغه هم موږ نشو نظر انداز کولی او دا حتمي طور نشو ویلی چې یاره د امیدوار په دغه دوړ کې چې دی بیا عظمت خان چې دی هغه به نه شامل. اوس څه به کیږي؟ پارټي به چاله ټیکټ ورکوي، په دې کې به د همدردۍ عنصر چې دی هغه څومره شاملي، په دې کې به د تیر وختونو هغه کردار چې دی هغه به څومره واضحي، ځکه چې دام یو حقیقت دی په خپل ځای باندې چې بخپیدار خان سره دلته د خپلې ډلې یو پوره ووټ چې دی هغه دلته موجود و، او هغه ووټ که سل په سله نه دی نو به هر حال په اکثریت کې اوس دغه زوی نعیم الله خان ته چې دی نو هغه ووټ دغه سره هم ملګری دی شامل دی. نو دغه هم یو حقیقت دی. اوس دلته د پارټۍ د قیادت چې کومه خبره ده چې یاره د پارټۍ قائدین چې هغه په عهدو باندې نو ټیکټ د هغې په مرضۍ باندې، نو دا هم یو حقیقت دی. او دا هم یو حقیقت دی چې کومو خلکو په تحصیل چیرمین الیکشن کې یا په صوبایي اسمبلۍ د الیکشن کې چې کومو خلکو قربانیانې ورکړي دي، ځان یې پاتې کړی دی، نو هغه خلک هم اوس په دغه دوړ کې ځان شماري او دا توقع لري چې یاره پارټۍ به د دې طرف ته هم توجه ورکړي. بهر حال څه به کیږي څه به نه کیږي، پارټۍ به څه فیصله کوي دا د پارټیانو خپلې خوښې دي.